Я на братри, я. Да, конечно, я не знаю. ما فاست تايم دے او ما فاست تايم تم کبر بند رمچ دل دل میں مخیا والے پر تاثر رہا نہیں لا والے پر بالکل دیر زیادہ ایکسائٹڈ ہوا سی بر پتہ جی سنگ گئی بانڈا بس سنگ گئی سنگ بنائی السلام علیکم وعلیکم السلام سزینو میوانا اندوانو باندا اکاشی تروانی اندوانو باندی تروانی خوشالی بر ګورو تاسو سره ډیر خوشاله تاسو سره شریک کو تاسو به وینای زمونږ د ګروپ نه ودو کسان پاتې شي دی او دا خاص طور د ویډیو دا غوړه فارو تاسو موږ غوړه خیر د خوغو دی موږ د ځی بدی کدری دی سره ګن کپی کړل ډیر غټه ګن کپی یو په پیندینګ کې دی یو یو پیندینګ راځي راغی راغی ځاګه را نکلی اگر آگے آگے بیمار اور تم خیمے جاگا سوکھتے ہاں کاری بکی سوکھتے سوکھتے آواز پہ کے ٹوک کیا رہے کم بھی غیرت ہے جمک تو سیدو آگا دگا پوری راگے دگا رہنا شاہ روان دے دگا پوری مخا مخل اختیاری او اسی مخی سٹے پر رکھو گا سو داری دا دے دا دا گھر بیمان ہے دوی کور کے ماتی اجازت نہ کہے وہ سپرٹ راگل لے پپل راگل لے وہ نیو لاری پر لاری بیر آگے لاری اکڑ لے راگل لے مو پسی لاری اکڑ لے پلار اکڑ لے لار اکڑ لے راگل لے صحیح ادھر امنگ پٹ رہا سپوشن تیرا منڈے ہوا غلط بھی دیتی غلط سپی دی جو جب میرا اکل ہو رہا ہے رامنڈی والی جب میرا اکل ہو وہ کلی رامنڈی والی گجب بھی جتی ہے ایک اوشتے اتنا سکتے ایک اوشتے دا ہوں بس کو غلط ہے بس کو ہر ڈیر خراب دی سار تو بورو سبرا ویڈیو گرا لیا ہم معلوم ہے تیرے باپ کو مت سکھا چل نشی خطے یہ خراب کو کیسے رال خراب کو جی موبائل جی ویڈیو بند بڑے رگران لاری تک ہی گئے تھا اس لیے نہیں کی
لال ویرا ډیر سړی شو وری سره په لاره څنګه چل یار بس لاره ګرانه ولا کې لارم خطر شو ولن کې زمونږ چې به یو نه شي او ډیر جسټر شو دم خپل کلی کو را چرای نه ګوره دا ډبې دي یو ډبې پار کوي پتی بخی ڈاڈی رکھ رہا 45 منٹ ٹریکنگ کے بعد منگ دیجے تیرے نہ بچی 45 دیجے نہ کلے نہ کرے گن تاس تو کھیلے اشتا اج من گلے 45 منٹس کرا دے سے کہ سمون تلا ڈیرے سے تا خراب ہو رہا سم لار من پورا خراب ہو رہا من لنڈ پلا لچ کڑے سے خراب لار من ڈالو میرا اور ڈیر بے سور رشید اوری نشیت لے رتلو نہیں دی ولی نہیں دی خپل په خلو کې ډوب دي خپل په خلو کې ډوب دي ته ته خبرې باندې روانه ده ته ونی وته کمیس دی دی خو ما ته وګوري کمیس فل لون شهره تر جو کې به بری شهره یې سره ساسي ته خپل دي ساسي او بکر دی او بکر صرف په پندو خولا دی وې ته ما صرف تر څنګه دی خو مینی وګو قتل تا وګو مینی بچی دی ساسي نه راځي انتال اسمه مونږه سفر او دې دې کم جدا کم جدا دازي سنې دې اغه نور سنتال دې پاو ساتي ما سر نور یو ګنټه دا به ګره دې اسد دې او بکر دې مين دې زایما او سدیم دې او سدیم دې او زایما ترجو ولي گرم ہو مینے دا زونگا لیڈر سی کوم دے روان دے پخکے پخکے کی گی مینے تو سونا مخ کی را گرم اللہ مخ کی زی بابا مینے بے کرا روان حسن حسن خيجي خوگی گالا گا پکلا تا اور ایک زورا ولا کر سر پاس ہم یہ رسو خون کی گھر میں گھر میں گھر میں میرے گھر ابو دی سری ٹول سٹڈی دے رہا خراب جالا تھا قسم لتا اس کو سکھا ہوا سری پگے سے برابر ہم نو ٹول سٹڈی دی بولے ٹول سٹڈی دی تستڑے نہیں جا پاسا جا ناس ناس بولی جا راجا کنا مت یار ڈیر زیادہ پاتے شہر تو بروسو ان شاء اللہ خبر مخا مخروف کری دیجیے تو بخی جی اور دیجیے نا سو لار بجے پگو گھنٹو لار بر روڈ لگا ان شاء اللہ اوبر سو مخام ان شاء اللہ ان شاء اللہ پرسنگا تازه حسن دغه څه خبرې کو ما سره څه خبرې کې ستړی مې بس خبرو ټیم نه بس برزان رسول غوړي ځان رسو ان شاء الله ان شاء الله چې شپه برو شپه برو کو بیا یو شپه به راځي بیا رسو منزل ته ان شاء الله او ان شاء الله ګورو کنه چې کوشش کو چې لول نه شپې برو ان شاء الله ان شاء الله او کله نه نو بیا به دې شپې لازمې
سره سی گئے او ٹینٹ لو کے دے رہنا سبسکرائب کے لائک کے سبسکرائب کے لائک کے اور نور سی لو لائک ضرور لائک کن لم لتور کے خبر ہے روٹے خرمون سو ہو گیا بھائی انشاء اللہ پل سفر جاری سر روٹے پڑی چل پورا خبر سر دیا تو کمی ہوتا خیر صاحب خائی خبر سر بھائی مجھے چنن شوبر ہو گئی برا لگا جی تش کم یاد ہے خیر ہاں جی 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 ہاں جی
تقریبا سلورمینو پنځو غټو کې دی سب دی زه تا Thank you.